<applause> بسم الله الرحمن الرحيم قال لا ياتيكما طعام ترزقانه الا نباتكما بتاويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. <applause> سورة يوسف أو دولة سما اوسینتِس نمبر آیات مبارکہ دی آیاتن مبارک او کی رب العالمین دا خبر ذکر کئ چکلا د یوسف علیه الصلاۃ والسلام سرا اغد وکسان جیلت تلیو یوچو اغانم بایو روټای بای په خولی بلچو اغساء کیو په بادشاہ بی شراب سوال اغه دواړو یوسف علیه الصلاۃ والسلام توی مون خوب لیدلې دې یو ورتوی چې ز انګور نه جوړو ما او بل ورتوی زما د سر د پاسه روټۍ پرتی دی او مارغان تن خوراک نو یوسف علی السلام ته وی ته مونږ ته ډیر نیک سړی د جیل په دی خلقو کې ښکاراش وله نو مونږ ستانه د دې د تعبیر تپوس تا کو چې مونږ ته دې خوب تعبیر وایي وی دی یوسف علی السلام جیل کې د له چد بدیر عبادت نو نو کو نو دې ته نډیر متاثر نو تپوس ته نه د خپل خوب د تعبیر وک یوسف علیہ الصلات والسلام مرتوی قال لا یاتیکما طعام ترزقانه الا نبأتکما بتأویله وی تاسو دوالو تبلخ بل خوارق نی راغله چې زبتا ستد خوب تعبیر بیان کما ډیر زرب درته ستد خوب تعبیر بیان کما یعنی یوسف علیہ الصلات والسلام اغویت تسلی ورکړل چې مطمئین شي تاسو لږه چې جیل ته کم خوراک راځي د کور د طرف نه او تاسو ته تا خوراک راځي ابلا نی راغله چې زبر ته د خوب تعبیر بیانو نو دې مطمئین شو چې د خوب تعبیر براته بяانیږي و یوسف علیہ الصلات والسلام ورتوی د خوب تعبیر به بیانوم خدا لکما مما علمني ربي پیغمبر لالا ډیر بسارت ورکړي د خوب تعبیر پر خداغه بروستو بیانې ډوم به ورتوي ذالکما مما علمني ربي ګوره زچ درته د خوب د تعبیر بیانومه اول بپدی خبر پوشه چې دا علم ماتا الله راکړې دي دا خبر زمزہن کې وی ګورې اسنه چې ما باندې چرت ګمان د کاهنو کید نجومي را باندې ونه کوي چې د غیب خبرو نه بیانې مونږ ته د خوب تعبیر راکئ نذالک مما علمني ربي اوله خبر خدا د چې دا ماتا رب د علم راکړې دي نو پمابد کاهن او د نجومي ګمان نکوي ما ته الله د وحي پر ذري سر دا علم را کړې دي زګره د اغه خلقو پلار نیم روان چې اغه په الله او پر زي د اخرت ایمان نسا دي اوس مسله د توحيد شروع کړل اولي وضاحتك ذاليكو مم ذاليكو ما مم ما علمني ربي زګره کاهن او نجومي نه حدیث مبارک کے راضی چچا یو عرف تراتلہ اوکل چغد غیب خبرو خلق توئیو کس ولراغه او د توئی ما صبح کی گیو یارا نغلا شوید کتا تو معلومات یا بس صباح کی گیو زمان نصیب کی سدی کاهن تراغه او د اغنے خبر وور دو یقین په وک حدیث مبارک کی راضی ثلوی خو راضی د دې سړی مونږ نه قبلي چې دې کاه نه نجومی تراغه udagha pa khabar abandi yaqin wa ko د غیب او علم د الله نه علاو د ائچا سره هم نشتا چې پیغمبر سره نشته نو د ولی سره هم نشته او د پیري سره هم نشته دا اس خبره ده چې پیریان په غیب باندې پوهي نو پیریان پغیب نو پههیږي زنا نو واي بلان کیږي کې زنا نه د پیریان پرال له غیب یا خبرو نو ویني پیریان پراځي بیا حالات وای نا د دې علم د الله نه علا ود بل چا سره نشته دي کبه پیغمبر سره نشته دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم عثمان بن نورین رضی اللہ تعالی عنہ مذاکرات د پار اولی گو مکی ت وی مون بدل تناسیوت مذاکرات اطلاع ل وی عثمان بن نورین رضی اللہ تعالی عنہ شهید کړي دي نکدنه ویله سلام سرا د غیب علم وی ندا پته ورتن لګی د چ عثمان ژوند دی رضی اللہ تعالی عنہ صحابو تی وی رازی سما پلاس بیعت, یو یو پلاس کی کی کو, پلاس بیعت کو. کو یو یو صحابی براتو نبهله سلام پلاس کی بیلاس کی خود ودا الله حبيبك عثمان الشاهد کړي رضی الله تعالی عنه مستا پلاس بیعت عل الجihad کو چې مونږ بد دي سر jihad کو یو یو صحابی براتو اخر کې د عثمان زن نورین رضی الله تعالی عنه نمبر را. چکلا دا غ نمبر راغه اخونا نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه او تسوای باز قمک الخلق وای زکه چي د بيعت اوشنو الله اعلان وک کنه وی لقد رضي الله علی المومنین اذ یبایعونک تحت الشجره الله حبیب الله رضا شو د اغه صحابه نچتا سره بیعت کو غیله الله در رضا ای سرٹیفیکټ ورک نو باز قمک الخلق وی پ دی بیعت کی عثمان رضی الله تعالی عنہ شریک نو وی اغه دین مستثنا ده دی. اپ کی نو نو د سعادت اغه تن ده حاصل مونږ وايو تاسو خبري چکه ل بیعت کی دو د عثمان ز نورین رضی الله تعالی عنہ نبرغه نا خو نا نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه تو یک عثمان جوندئی رضی الله تعالی عنہ یاد اغلاشو حوی لا زمالاش یک عثمان جوندئی رضی الله تعالی عنہ او شهید شوه نی نو دادا غلس تی او دادا امام الان بیا لاستے کا عثمان جوندئی نو د الله د حبیب پلا سی بیتو کو نو مغوا توی پب بیت کې شريك نو زم امام الانبيا وي دا د عثمان الله استه عثمان چې پکې شنگ شريك شو نو اغه شان پکې تنه شريك شوي نو کو پیغمبر پغيب وباندې پوي د له نو لوي چې دا د عثمان الله استه کجوندې وي دا پتو ورت نشته دي چې عثمان رضی الله تعالی انه شهید شوي دي او کجوندې دي نو انبيا سره د غيب علم ني دا غشان د پیریا نو سرم د عیب علم او علم نه سليمان عليه السلام پیريان پکار لګولې وی تاسو کار کوي او سليمان عليه السلام ورته پششبن آبادی کې ولاړو دی کې سليمان عليه السلام وفات او په امساب باندې ټیک لګولې پیريان او تطت نشته چې سليمان عليه السلام وفات اغه امصا اغه ویخ ویناو اوخ وړونو امصار تا وشنه سلیمان علی السلام را گزارش پیریانو وی ک مونګ تپتوی چې د دم ر مخ کې وفات شوی دي چې مونګ بولي دمر په مشققت کې پراتو اغه مړ دې او پیریانو ورته ګور یو پته ورتن لګی چې دا مړ دې کجوند دې نو څنګه پیریانو تدغیب او علم دې او پیریان پغیب پویګي دا د سړی ایمان خرابای دا د ایمان نسره خلاصې ډیر احتیاط کو ایمان ډیر قیمتي سرمایه ده ډیر قیمتي دسي امور ته نزدې مورځي چاغي کې د ایمان خطروي دسي امور کې د ایمان خطر ده پکا هند باندې یقین کول او دا داوا کول چې د پیرانو سره د غیب او علم ده د سره د عیب او علم ده دا سړی ایمان ته نقصان رسي دې امور نزان ساتل چې اګه سړی په ایمان کې نقصان ورچي ځګه ایمان ډېر لوې دولت دېر دی. لوې دولت دی. حدیث مبارک کې رازي قیامت کې یو کس راشي نه نان وې ريجستري بي د ګنا را وړلې شي یو کمسل ريجستري بکو لوشي د ګنا دې بګمانو کې چې بس ختم شو خراب شو څکه چې دا ريجستري راوځي کولوش اواز به د الله دی طرف نوشي چې پتا به ظلم نکيږي پتا به ظلم نکي وي یو کاغذ برول لشي او فرزه اغه باندې به کلمې شهادت لیکلي چې اغه کې دي په چابړې کې وي نن نن وې ريجستري د ګناهونو بوچتي شي اغه چابړې به دروش ایمان دومره لوی دولت ته <clears throat> نو تاس قسم خلق تتلوا پاغي باندې یقین کول دا بالکل د نقصان خبره ده د سر ایمان ته نقصان رسیږي او ایمان په خرابي تاسو به خیال کړی دا خبره ما ډیر करत او کړل د پاره د دیچه دا خبره زمونځهن ته پريوز ډاکټر شیر ali shah sab rahmatullah alai mun ته درس کوي وي وي طلبه بازار تتليو التهوالگر ناسو نجوميو کاهن پالونه خلق لقتل ایتلابو ل پال وقت چې ستا په نصیب کې دادی بل ته و دادی بل ته و دادی واخیر کې طلابو تو چې پیسې را کوي طلابو ورتوي چې سیشي پیسې در کوي چې ما در ل پال وقت چې تو دروغ و دته اصلي دی خلق دی گمراه په دې کې جنگ شونه کاهن اوخو چې وای وو خنه پولیس را لل فیصله کول چې ولیم سړی والي دی هغه ورته چيده درو وي هغه وزری شاوه مطالبه وي دی درو وي وی پولیس ته تپوس کو د مطالبه نو چې تاسو سره سد دلیل لې چې دی رغ وي هدهسه کا دروغ وي چې دې مونږ له پالونه ګوري د یو کال او د دوو کال نو اولی سار ځان له پال ولې نه کته چنن به با بازار تزمو بازار کې بتل بایه واغه به مې ډبې نه پکار د چ اول ځان له پال کتلې و نن بازار ته نوې راوته لزګه چې په نصیب کې نن والي نو د خپل پال پتو ورت نشته او بل له پال ګوري نو د خپل اورزي پته نه نو تاله څنګه د کال پالونه ګوري په پا دې بالکل یقین مساته دا بالکل د سړي ایمان خرابې او ایمان ډیر لوی دولت نو یوسف علی سلام ورته دمبه وی ګوره کاهین نیمه نجومی نیمه دا ما ته الله علم راکړې ده د وحی پر زریه الله ما تدا خودلی دي او زګ ورې د اغه خلق پلار نیم روان چې په الله باندې ایمان نسا دي وی انی ترکت ملت قوم ما ګوره پر خوده دي ملت او دین د اغه چا چې اغه ایمان نسا دي په الله او پر زید اخرت د هغه خلق په دین او په لار باندې ګورې نیم روان نو علم الله را کړه دی او تعبیر بدر کوم کلا لا ياتيكم اطعامن ترزقاني چي تاسو ته څو خورا کې نه راغله نو دا أغين مخ کې مخ کې يا علماوي د دې مان نه دا چي تاسو لکم خورا کرازي عقب لا ني راغله زبر تو وام چینن بدل داد خورا کرازي نو یقین خوبوشي ځیز درته مخ کې وانه چنند لدا خورا کراره وانه بیا خوده خوب تعبیر وړه خبره ده چې ما سره دا علم شته حوی انی ترکتو ملت قوم زبرات کوم د دین د اغه چانه چې اغه په الله ایمان نسا دي هر پیغمبر معصوم دی دلته ترکتو پمانه ده بیزارای دي د سینچ غوره مخ کې پدغه دین او وسمه پریښود نا امبي اکرام د ګنا نه معصوم دي د شرک نه پاک دي و زبرائت کوم د بیزارای اعلان کوم د ملت د اغچانه چ اغي په الله او پرزی د اخرت ایمان نساتی حویزه د چاته بیداری کوم وت تبعت ملت ابای ابراهیم او اسحاق و یعقوب زتابداريكم د دين د ابراهيم عليه السلام د اسحاق عليه السلام د يعقوب عليه السلام او مونګل رَوَانِدِي دي مناسب ندي چې شرك الله باندې من فضل الله ابيدا پما باندې الله فضل وعلى الناس پدي خلقم د الله فضل له خو اكثر الناس لا يشكرون لكن اكثر خلقنا شكر یا صاحب ایس سجنی اے زما د جیل ملګرو اے زما د جیل ملګرو دیکم ډېر خنقطه پراته دا چې یونانیوي چې اے زما ملګرو چې سړې وي زما ملګره نو دایدا عقيدي ملګري یوسف علی السلام ورتوي یا صاحب ایس سجنی اے ملګرو د جیل په عقیده کې ملګره نیم زکاتا سو مشرکان نه د عقيدي ملګري مې نه او د جېل ملګري مې يې په عقيده د توحيد کې بچا سره نرمي نه کوي په مسله د توحيد کې بجو جو نه کوي دا به مضبوطه مسله د توحيد بیان نه کوي کيو سړي په خپقېږي نو په دې دیړو دی وچې سړي الله يو نمنې د کیسه پاتې شول نيوه ا ملګرو د جېل غره يو يا چکلا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام سرغار کې ملګره ال تعالی د سینه دی ویلی چې د غار ملګره و اذ قال لصاحبه کلچ وی نبی علیہ السلام خپل ملګری تا د سینه وی چې د غار ملګری تا زکا غد عقیده ملګره غد جنت ملګره غد عقیده اخرت پلار د سفر مرګره ال تدسنه وی چیا صاحب الغار اے ملګری دا غار نه لصحابې کله چې او خپل ملګری دا اغید عقیدې او د نظریه مرګره چي غار کې ورسر ملګرتیا وکړلا نو الله د طرف نه ورته سیل له ميل او شفل نووي له سلام ورته وي انت صاحبي فیل غار ثملګری سماوي په غار کې نو صاحبي عل الحوز ابا حوزي کوثر بم ملګری دا دا عقیدې ملګری او ان ام پغار کې ملګری دي او صاحب فی الحوض ام ب می په حوض کوثر کې ملګری ام ب به مدفن کې ملګری د پنکې گی وراثرم یوځه پاسې وراثرم یوځه په حوضی کوثر سر وراثرم یوځه ولاره دفنن یوځه دی ابو بکر صدیق عمر فاروق رضی الله عنهما د امام الانبیاء د مدفن ملګرین دی او د محشر ملګرین دی د غار ملګرین نه چې کله عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د زن کدن حالتي نزدې شکنه مجوسی غلام په خنجر وخلېو صحابوی مون ورت پيوا واړول پي اسکل نه چې دلته پي اسکل نو غدل تر وتل پدي زخم نه مون پوشو چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د دنیا نزی نه خپل زيره او غختو عبد الله ابن عمر وچه عبد الله ابن عمر تو ورشه زما پجوندانه باندې ام المؤمنین پس ورشه عائشه رضی الله تعالی عنها تو مؤمنان مردا اجازهت به وغاړي وربشه خو ورته بوي دسی ورتنه وای چې امیر المؤمنین وای دسی ورتنه وای زکه چې زوس امیر المؤمنین نیم زما حالت تا وګوره ز عمره دسیبه ور تنوي چې امیرالمؤمنین وي دسیبه ور توای چې عمر وي رضی الله تعالی عنه چې زما یو درخواسته چې مال د امام الامبیه سره خاطر دفن زې براکي غزوي راغې چې راغې نو عائشه رضی الله تعالی عنها جړل اغه تا علم چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه حالات خو لې نه دي ورتوي زه عمر را ولې کلم رضی الله تعالی عنہ چې دل تر ل زې راکی هغه ورتوي دا خمازان خو لړکې خوخ کړو خزو خو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته پزان باندې ترجیح ور کوم ای با اغری دل تدفن شي دا زید هغه چې بچي بیا راغې نو بچی ته بیا وای وي چې کله زو وفات شمه او ما وړې کنه ما بار کې زما کټو چت او د عائشی فقور می دنده کوي رضی الله تعالی عنہ نبیه بلی کی سار شي تبتی مخ کې ور شي عائشی رضی الله تعالی عنها نبی اجازه تو واړي چې اجازه کوي چې دل ته دفن شي اسنه زجوندیو موزماده مخه اجازه کړي بیا بتی اوزل اجازه واړي نو کوي وي چې خخه کینو دفن به میکاي او کو اجازه ونه کنو مه وخپکیږي بنا او ما بعد مسلمانانو مقبره ته ووسی التبم دفن کی به زیر او خو په معصوم را قرض دي غوي دومره غیراب اول پورا کی کم شو د پلان کین ابواله ک بیا کم شو نو د پلان کین ابواله او زما قرض به مکمل کی او دخ کمله دفن زیشو او صحابه کرام ورته مونږ ته لګ نصيحتو کا وصیت راتو کا نو صحابه دي شناسو اغه صحابانا سوجي ک مبالنه ویل سلام د جنت زیره کړه اغه ټولو نمونه واغستله وی دا ټول ډیر غوردی او پدی کسان له یو خلیفہ مقرر کای زم ما پسې پدی کې بم یو خلیفش د دې ټولو نمونه امام الانبیا نموریدلی وو نو دا د ټولو نمونه دی دقه صحابدی او دې کسان له خوخ کای او ځان له خلیفہ مقرر کای او زړه دنیا نتلو عالم بې بچي ته وي بچیا زمادہ سر والا په دې خورو کېدا بچي ور... بچي لراوا ور... غس نو په زنګونه کې خود بچي ته وي وي حکومتا ته سو وي ټول زمادہ سر کته نه کوي هنه ته وي وي سر له په خورو کېدا چې زمان روح وزي چې رب العالمين مين چې د الله را باندې ترس راشي چې لا سر مې دا خو مخ مې په خورو کې ککړي او روح را نخیجی چې د الله ربان دي تر سره شي ز امیر المؤمنین نایما ز خلیفہ نایما ز حاکم نایما ز د امام الانبیا او ادنا صحابیما چې الله ربان دي تر سره کی امام الانبیا صحابه او توی د سی دواړه ونی ول چې جندانه باندې یو طرف تا ابو بکر صدیق او بل طرف تا عمر فاروق رضی الله عنهما وي صحابه ما تګوري ها کذا نبع سو یوم القیامه و دسی بمون درې واړو درې کو پرست قیامت یو طرف تبعی دی طرف تبع دی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی ہوتےوی په غار کې زمامل گریوی نو په حوض کوثر کې به مم ملګری لري خپل حمل کرتی کړي وا یو روز نبی علیہ السلام په لار روانو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی نهن چا ته پوسکو ویلا سوک دی روی که ور تمام چی نبی اخر الزمان دی نو دشمنان ډیر دینو بوی وچنی تکلیف پور تور کی ورتوی تو ودا خو یو سړی دی چې ماته لار خاین دی یو سړی دی چې ماته لار خاین حقیقت مطلب دو چې د دن لار وکشوی دی ورت لار خي او د ابو بکر صدیق رضی الله تعالیه مقصد دو چې ماته د جنت لار خي دی خو مونته د جنت لارې سید کی دی خو مونته د جنت لار خي ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سرا بےشبہ امنہ وبیشبہ نبی علیہ السلام نو چندی اعلان کو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نن را کر مال دیر دی وین نن با میدان گٹما نیم مال روا غستو ویړو نیم بچاراوڑے نو علیہ السلام ورتوی کور کی دی سب پری خود وی نیم مال صدیق ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ راغه ملگرے کور کې د سمر مال پریخو دا ترکت الله ورسوله دا الله رسول ولا مې کور پریخو دي الله او د الله رسول مې پریخي دي چې سو هغه مټول را وړي دي امام الانبیا اعلان کوو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی انهد چंदी میدان اوګټو چې میدان اوګټو عمر فاروق رضی الله تعالی هوای وای وي ماوی چی د مقابل نه کیږي نو یوسف علیہ الصلات والسلام وی یا صاحب ی سجنی ای جماعت د جیل مرګرو غورې د عقیدی ملګری مې نهي د کې اغه خلق او تعلیم دے چې اغه غورې د انسانو سیکا نو مشرکانو سره ميل ميلاب کی نور ته دومره په بازي ټیم کین نزدیکی دی ته متاثر شې دی ته متاثر شې ستانه به متاثر کیږي کتابته متاثر کیږي یا صاحب ی سجنی د جیل ملګره مېدا عقيدي ملګره مې نهي د نظریي مې نهي زکه په عقيده د توحيد کې را سره شریک نه نو دا خوب تعبير پاتې دي ارباب متفرقون مساله د توحيد ورته بیان دي ما ته چې دا علم چاره کړه اول دا غته تعارف کوما ځان مخکې د الله تعارف کوما ارباب متفرقون ډیر خولي پوي وایې چې د سړي ډیر خدایانه نو دا غوړه ده کنه چې یو ذاتي چ سړی ته حاجت راشیک نه او سړی ډیرو کسانو ته چغي وای ډیر خدایانه نو دا غرتو له رضا کول او دا غي عبادت کول اسان کړ دي چې سړی یو مالک د بل پینځه مالکانه نه دا ګراني کوي نو آیا خدایان چاغه جدا جداوی ډیر شي وي نو دا دې رضا کول اسان دي کنه ام الله الواحد القهار چې یو ذاتی نو دا هغه رضا کول چې دی هغه آسان دي دی, دی خدایان ډیرو د دغهي جداو د د صحت جداو د بيماري جداو د مالی جداو نو یوسف علی السلام ورته وای ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار آی ډیر خدایان چې جدا جداوی دا غور دی کنا یو ذات القهار چې هغه غالب دی په ټول دنیا د اچا نه اثر نه قبلي د اچا نه د الله ذات نه متاثر کېږي او د ټول دنیا په بادشاہانه باندې غالب دی فرمای قال و یوسف علیه الصلاۃ والسلام لا